Welcome to Tejimni's workshop on how to use the app for translation and interpretation access in Pashto. We are so thankful for the Afghan American Community Organization for collaborating with us and for Sister Spojme Masoud for joining us today. She has done wonders for us and for others as well to help support the Afghan community. And she's also a social activist. So props to her, and thank you for volunteering your time. I know you're very, very busy. So I will hand the mic over to you, and I'll start presenting. Maybe you can introduce yourself in Pashto while I get that ready. 1 second, we have to unmute you. Or you can unmute yourself. Sorry. Yes, now I can unmute myself. Hello, everyone. This is Spojme Masoud, and it's my pleasure to be with Tejimni and translate in Pashto and Dari. And I want to thank Sarah. She's working so hard for immigrants. And that app is a wonderful app, and I'm very excited to talk about it. So this is my time to talk, right, Sarah? Okay. Right. So, I would love for you to introduce yourself also in Pashto for all of the Pashto speakers, and then we'll dive straight into the presentation. Yeah. Salamuna tolo akhbalo afghanano khwendurun ta wrande kawam. Zaspojme Masoudiam aw nan tas sara dalta yu chidi Tejimni yu application promoter shi chi tsang istifada kiji tsang ga karawale sho baghi mawrat shi ba malumat tar sara shariko no wasba زو در پریزنتیشن ته چې مور سره سارا جان ده او دوی به دغه مخت ما سره همکاري کوي دغه ټول سکرین شین دا به شریکوي او زه به تاسو ته شریک کوم او به په اخره کې به سوالونه ځوابونه هم لرم. If we go back, yes, no, Tejimni sadi, yeah, sadai, the Tejimni karawalo pajandana, amali la shod, dalta batasta mush paratlun kislashi waichi, dinan rad agenda mutada. Next. Dinan prati agenda chida Tejimni sadai. دویم پړاو شي د اپلیکیشن ډاونلوډول چې تاسو څنګه ډاونلوډولای شئ. غوره چاره Tejimni څنګه کار کوي خوندي کول ویز مای په اخره کې پوښتنې او ځوابونه او دا هر یو د موږ بیل تشریحات ورکوو. نیکسټ. Tejimni یو اپلیکیشن دی چې د مختلفو ژبو څخه ساسې د خوښې ژبې ته ترجمانی کوي او دا یو بنسټ دی چې د انسانیت د بشریت لپاره جوړ شوی دی او په 2018 کې دغه په کار کولو پیل کړی دی. نو چې کله موږ نور تشریحات درکوو تاسو به ورسره آشنا شئ. نیکسټ. او Tejimni چې دی دا څنګه چې مو ویل د ټلیفون یا هم موبایل یو اپلیکیشن دی چې دا د اپلیکیشن د لارې تاسو کولی شئ چې په 2 دقیقو کې د شپیتو ژبو ژباړونکو سره تماس واخلئ په مستقیم یا هم ژوندۍ بڼه. نیکسټ. او د Tejimni ګټه اخیستونکي د 8000 نه ډیر دي وس مهال او د Tejimni په کارولو کې چې کوم کسان ترجمانی کوي یا ژباړنې کوي هغه هم د طالبانه یعنی بغیر د دینه چې دوی ته کوم پرداخت وشي ماش ورکړ شي د 24000 نه هم ډیر دی. نو ځکه تعداد یې ډیر دی تاسو په چټک ته سره کول شي چې ترجمان ته یا هم ژباړونکي ته لاسرسي پیدا کړي. نو د Tejimni د فعال د اپلیکیشن ته
لاس تر لاسه کول د پاره اول تاسو نوملیکنه کوي چې نوملیکنه د ساين اپ په معنا ده. بیا چې کله مو نوملیکنه وکړه موږ تاسو ته شایو، بیا هغې نه بعد فلټر کول او غوښتنه ده چې تاسې د کومې ژبې نه کومې ژبې ته غواړي سه چې ترجمانی وکړي، یعنی د انګلیسي نه پښتو ته که د پښتو د انګلیسي نه دری ژبې ته، نو هلته تاسو انتخاب درکول کېږي. بیا موږ تاسو ته درشایو او ایم ایل میچنګ چې دی دا د خپل د ترجمې د اپلیکیشن یا کمپیوټري سیستم دی چې تاسو دپاره هغه غوره ترجمان یا هم ژباړونکی ټاکي. نو مثلا که موږ ستاسې د ترجمان غوښتنه وکړو، بیا چې کوم څوک ستاسې ترجمان دی هغه ته یو پیغام ځي چې آیا ترجمانی ته آماده یې، نو هر چا چې لومړی ځواب ورکړو نو هلته بیا د دوی کوم سیستم دی چې ګوري ستاسو د ډاټا په اساس څوک ستاسو لپاره غوره ترجمان کیدلی شي، دا د هغوی کار دی. او وسلیدل لیکلې مکالمې، غږیزه مکالمې چې کله تاسې د ترجمې سره وصل شي، بیا هلته تاسې کولی شي چې ژغیز پیغام کښېږدي، تاسې میسج وکړي، لیکنه وکړي او یا هم مستقیم زنګ ورته ووهئ، او په آخره کښې ختمول او درجه بندي کول دي چې بیا تاسې خپل رضایت ښوولی سي چې دغه ستاسې خبرې څنګه وي، د خپل خدماتو څخه رضایت مو وکړه نه وو، هغه ستاسې آپشن درکوي. نیکسټ، د اپلیکیشن د ډاونلوډولو طریقه اوس په تاسو وښول سي. تاسې پر دغه لینک کلیک کولی شي، د دې دپاره چې تاسې لینک ته لاسرسی نه لرئ نو تاسې کولی شي که ټیلیفون مو درسره وي یو سکرین شاټ واخلئ ځینې، او که یا هم ټیلیفون درسره وي کولی شي چې تاسې همدا اوس ګوګل ته لاړ سي دغه ولیکئ. نو موږ تاسې ته درښایو چې څنګه کیږي. نیکسټ، نو دلته یو لنډه ویډیو ده چې تاسې ته د شی څنګه کولی شئ چې دغه اپلیکیشن ډاونلوډ کړئ. تاسې چې څنګه چې ګورئ ګوګل ته لاړ سئ، هلته ترجملی .org/start ولیکئ. نو چې کله مو دا ولیکئ تاسې ته بیرته د سره شروع سوه ویډیو. نو زه یوازې تشریح کوم او زموږ دغه همکاره چې ده هغه تاسې ته درښایي. نو هلته یې ولیکل، هغه باندې کلیک وکړل، په ګوګل کښې ولیکل، هلته د ډاونلوډ بټنه تاسو ته درکول کېږي، خپل موبایل شي یا اپل سټور شي. بیا تاسې هغه خلاص کړئ، اوپن یې لیکلی دی، بیا ځکه چې لومړی ځل دی ستاسو ساین اپ پکې، او دلته لیکل شوي دي آی نیډ ا ترانسلیټر، که هلته دوی ګزینې تاسو دپاره وي. یس، آی وانټ ټو ټاک اباؤټ اټ. سو دلته تاسو دپاره دوی ګزینې درکول شوي دي. که تاسو هغه لومړنی پړاو انتخاب کړي آی نیډ ا ترانسلیټر، دغه په دې معنا ده چې زه ترجمان ته یا ژباړونکي ته ضرورت لرم. او که تاسو دویم انتخاب کړي آی وانټ ټو ترانسلیټ فار پیپل، دا په دې معنا ده چې زه ترجمانه یم او غواړم نور ته ترجماني وکړم. خو موږ تاسې دپاره چې کوم موږ ترجمان ته ضرورت لرو هغه لومړنۍ برخه به انتخابوو آی نیډ ا ترانسلیټر. نو هغه ته مو چې انتخاب وکړئ، دلته تاسې نوم پوښتنه کوي، تاسې خپل نوم لیکئ لکه دې چې خپل نوم لیکلی دی. بیا تاسې کوم ایمیل اډرس چې تاسې خپل کاروئ استفاده کوئ هغه به لیکئ. نو بیا پاسورډ ورته انتخاب کړئ، او بیا د پاسورډ چې آیا پاسورډ مو سم دی نه دی بیا تاسو ته غدر کوي بل آپشن چې دوباره یې ولیکئ. او دغلته دغه هغه قوانین دي چې تاسې ته پوښتنې درڅخه کوي چې وایي اجازه تاسې ته چې پیغام تاسو ته ولیږي د پیغام د استولو د اجازه ورکول دي چې تاسې ورته وایئ چې الاو اجازه شته. I also just want to make sure they know they can log in using Facebook if they need to. Yes. او چې کله تاسو په لومړی سر شي ولیدل چې هلته چې کله مو ساین اپ کولو هلته تاسو آپشن یې درکړل شوی دی چې د فیسبوک د لارې هم تاسو ساین اپ کولی شئ، او د خپل اپل آی ډي د لارې هم کولی شئ. نو مثلا ما د خپل اپل آی ډي د لارې ساین اپ کړی دی، تاسو هغه څه کولی شئ چې تاسو چې کله اول ځي تاسو هلته آپشن درکول کېږي.
نو دلته وای چې دغه اپلیکیشن ته اجازه ورکړي چې ساسي ژغ ژغ مایک د ټلیفون مایک مو خلاص وي، چې کله تاسو ټلیفون کوي یا ژغیس پیغام دوی ته لیږي چې هغه تاسو ته ورېږي، نو هغه ته مو هم ځواب ورکوي، یعنی ټول ځوابونه بلې بلې ورکوي، یعنی الاو اجازه سته. دلته هم دغه اخلاقی پوښتنې یا هم داسې لکه چې تاسو د ترجمې سره یو قرارداد کوي، هلته لیکل شوی و چې تاسو آیا د 18 کلنۍ څخه مو عمر ستر دی، د تاسو ورته وایي چې وو باید تاسو 18 کلنۍ نه عمر مو ډیر وي چې تاسو دغه اپ وکاروئ. نو دلته وینئ دی چې د دې دپاره چې موږ تاسو په خوندي پړاو کې وو، د ترجمانې نه بغیر نور څه خواهشات او خدمتونه د ترجمان کوونکي څخه نه غواړو، او دا خبر سره قبلوي آی اګری، یعنی زبر سره هم نظر یم. او دلته ویلی دی چې تاسو د هغه ترجمان چې تاسو لپاره ترجمانی هم کوي، یوازې د دوی دغه اپ کار ترجمانی ده، نو که د هغه بیرون کوم مسله کیږي هغه تاسو نه منئ، نو د ترجمان هم کوم خواهشات چوي، که ټلیفون شمیره مغوالي شخص معلومات غواړي هغه ورسره نه شریکوي، هغه هم یو قرارداد و چې اګری. او دلته هم مخشي دي چې تاسو خپل شخصي معلومات شریک کی، مثلا پاسپورت، تذکره او دغه نور موضوعات، تاسو په کار ده چې متوجه اوسئ چې آیا تاسو د پاره د خوندې دی یا بل لار شته چې تاسو سب مشکل حل کی کنه، هغه هم سره قبلوي. او دلته وایي چې تاسو باید خپل ترجمانانو احترام وکي، ځکه چې دلته هر څوک کار کوي، دلته دوی ته معاش نه ورکول کیږي، هر څوک د خپل رضایت سره کار کوي، نو کیدای شي چې د هر مذهب د هر بیکګراوند خلک وي، نو احترام متقابل به سره ساتو. نو دا زموږ پالیسی دی، دا هم ټول قبول قبول. بیا هغې نه بعد تاسو کولی شئ چې خپل ایمیل ته ولاړ شئ، کوم ایمیل چې ما اول سر کښې ورکړی وو، نو هلته تاسو ته به د ترجمې لخوا یو ایمیل راغلی وي، نو هغه ایمیل تاسو خپل خلاص کړئ، او دغه د فرض کړئ دا ایمیل دی کنفرم ایمیل، تاسو ایمیل وښایئ چې دا ستاسو دی، بیا تاسو مستقیم دغه صفحې ته راوړئ، دغه صفحې ته چې تاسو راوستلې تاسو خپل جنسیت ښځه نری هغه لیکئ، خپل نوم دا د یا بیکګراوند لپاره، او دا چې تاسو چیرته کار کوي څه کار کوي، که ضرورت وي هغه معلومات مو واچوي، او بیا هلته فلټر دپاره هلته تاسو ښولی وه چې د کومې ژبې نه کومې ژبې ته تاسو ترجمانی غواړئ، نو تاسو دلته وګورئ فروم انګلیش ټو عربیک، نو تاسو کولی شئ چې فروم انګلیش ټو پښتو انتخاب کړئ. او بیا نوره یو بله ویډیو هم ده، هلته به هم نور وضاحت تاسو ته درکړو چې دې نه وروسته تاسو څنګه مخته تللی شئ. نو غوره چارې څه دي؟ دلته به ځو. ځان ډاډمن کړئ چې چمتو یاست او خبرې کولی شئ. نو مخکې دې نه چې تاسو ټلیفون وکړئ، تاسو باید په خپله موضوع باندې حاکم اوسئ، چې کله ترجمان راشي نو تاسو ورخطا نه شئ، او ورته ووایئ چې مخکې د جلسې نه تاسو آماده وئ، چې کله جلسه شروع شوله تاسو خپلې د ترجمانې غوښتنه یا هم د ژباړونکي څخه وکړئ، یعنې چمتووالی نیول. د خپل شخصي معلوماتو او اړیکو له شریکولو نه مخکې فکر وکړئ. څنګه چې مول هم یادونه وکړله، له ځان سره پوښتنه وکړئ چې آیا دغه کار زه په بله لاره هم زه حل کولی شم، آیا د دې ضرورت شته چې زه خپل د کور ادرس، د خپل پاسپورټ نمبر یا خپل مکمل نوم چې نوم او تخلص دی د دوی سره شریکولی شم، دا یې ضرورت دی. که یې ضرورت نه وي خو ضرور نه ده چې تاسو خپل شخصي معلومات شریک کړئ، مګم که ضرورت یې وي بیا تاسو که غوښتل ژباړونکي ته یادونه کولی شئ چې کوم د ترجمې پالیسي دي د محرمیت، هغه په نظر شي ونیسي، او که تاسو د ترجمې کې د وسیدو کوم ستونزه لري چې تاسو خپل فایلس اپلوډ کړئ، که کوم عکس خپل کوم ډاکومنټس وي، نو تاسو کولی شئ چې د ملاتړ ټیم د ترجمې سره اړیکه ونیسئ د ایمیل د لارې. نو ا
بیا هغه خبرې چې موږ اول سر شکړې د دلته لږ نور وضاحت ورکړې دي. له اپلیکیشن نه بیرون ژباړه مه کوئ. د ترجمې وظیفه یوازې ترجمانی ده چې ستاسو ستونزې ته د حل لاره پیدا کی، یعنی چې ترجمانی وکي. نو د هغې دپاره د نورو شخصي مواردو او معلوماتو د شریکولو څخه ډډه وکي، دا ځکه چې د ترجمې د قوانینو یا پالیسي خلاف کار دی. نو او بیا که خدای مکړه تاسې دغه څه کوم څه چې مناسب نه وي د ژباړونکي څخه، تاسې یو بل سره د ترجمانې بیرون خبرې کړي وي، نو کولی شي ترجمې چې تاسې د دغه اپ د استفاده کولو څخه منع کړي. او نه یوازې دا، دا هم کېدلی شي چې تاسو سره ځینې نور قانوني برخورد وکړي. نو ځکه خبره دلته دا ده چې یوازې د ترجمانې دپاره تاسې د دغه اپلیکیشن څخه استفاده وکړي. د نور هیڅ ډول خدمتونو غوښتنه مه کوئ، اما یې قبلوئ که څه هم تاسو ته یې وړاندیز وشي. دا په دې معنی چې کیدای شي چې تاسو ته ژباړونکی یو پیشنهاد درکړي، یو نظر درکړي، کیدای شي هغه ستاسو په ګټه هم وي. خو د ترجمې د قوانینو په غږ شي دا معنی ده، ځکه د دې لپاره چې د دوی اعتبار تر سوال لاندې وړلی شي. نو تاسو مهرباني وکړئ مسلکي توپ په نظر کې ونیسئ، او د خدمت کې داسې چې دغه ډول غوښتنې مثلا کېدای شي چې دوی د تجارت خبرې وکړي او دوی نور خپل شخصي موضوعات یو بل سره شریکې، د اپلیکیشن اعتبار کچه ټیټولی شي. نو د دې سره ترجمې ډېر حساس دي، نو یوازې ستاسو کار ترجمانی ده. بیا هماغه خبره چې لږ بړونکې څخه نظر یا مشوره مه اخلئ، ځکه چې باور نشته د ستاسو د خوندیتوب د پاره هم دی چې مقابل شخص به څه وایي. او څنګه چې مو وویل د ترجمې د اعتبار ساتلو د پاره هم دا مهمه ده چې موږ د ژباړونکي څخه ترجماني یوازې ترجماني نه بغیر نورې غوښتنې ونه کوئ، نظر ونه غواړو. وس راځي چې ترجمانی څنګه کار کوي. نو تاسو دا ویډیو ته ځیر شئ. نو چې کله تاسو خپل اپ چې مو اول ډاونلوډ کړی دی هلته ځئ، هلته د ژبې انتخاب ګوري. تاسو کېدای شي پښتو انتخاب کړئ، د عربي انتخاب کړی ده. بیا هلته تاسو ته آپشن درکوي د زنګ وهلو. تاسو پیشنهاد وکړي چې ماته ترجمان پکار دی. نو دغه پروسس د 2 تر 5 دقیقو پورې وخت نیولی شي. نو چې کله تاسو ته کوم ترجمان پیدا شي، بیا تاسو ته خبر درکول کیږي. نو دغه د روایدا په نامه کوم ترجمان دلته دی، کله چې تاسو لپاره بل څوک وي هلته تاسو ورسره میسج کولی شي، یعنی پیغام ورلېږلی شي چې آیا تاسو د زنګ وهلو لپاره وخت لري. هغه ویل چې وو لرمې. نو تاسو هغه ته لکه واتس اپ هم دغه استفاده کیږي، هلته د زنګ بټنه ده، هغه مو چې ووهله. نو که دریم کس تاسو سره وي، فرضاً تاسو یو سټور ته یو دوکان ته تللي یاست، نو تاسو کولی شئ په د لاس سپیکر باندې کلیک وکړئ او ستاسو خبرې باندې دغه دریم شخص هم اوري چې غواړي د هغوی ترجمان د یو بل سره خبرې وکړي. نو بیا چې کله مو خبرې خلاص شولې، په دې معنا نه ده چې دغه پروسس ختم شوی دی. تاسو بیرته خپلې صفحې ته راځي، میسج ورته لیږلی شي، یعنی مننه ځنې کولی شي که مو خوښوي. او مثلا که احیانا تاسو سره دغسې یو ډاکومنټس دي چې تاسو ایمیل ته لیږل شوي دي، یا هم تاسو سره یو خط دی چې په معنا یې نه پوهیږئ، کولی شي چې دوی ته ولیکئ چې آیا زه تاسو ته دغه لیکنه در لیږلی شم چې تاسو ماته ترجمه کوئ. که هغه هو وویل، نو تاسو ځئ خپل هغه معلومات د دوی سره په لیکلې بڼه هم ورسره شریکولی شي. که په لیکلو کې تاسو کله ستونزه وي، تاسو کولی شي چې عکس یې هم ورولیږئ. مثلا د تاسو ګوري په هغه کمره ځای چې دی په هغه باندې کلیک وکړئ، هغه صفحې عکس یې واخیستو، هغه مستقیم دوی ته لیږل کیږي. دغه عکس ورغئ او بیا ترجمان به تاسو ته ترجماني کوي. او بیا
تاسو کولی شئ چې خپل ژغیز پیغام هم کړئ دلته غو ګوته چې چیرته ده په هغه کلک وکړئ، خپل آواز ثبت کړئ لکه واتس اپ، او د سند بټن دا چې هغه ولېږلی شئ که په لیکلو کې ستونزه لري ژغیز پیغام هم تاسو ورته لېږلی شئ. او که احیانا چې کله مو خبرې خلاصې شولې تاسو کولی شئ چې هغه درې ټکي چې دي هلته لاړ شي، هغه درېیم انتخاب چې دی کانورزیشن اینډ هلته لاړ شي هغه انتخاب کړئ، بیا نو دا پروسس ختم شوی دی. په آخره کښې دغه د رضایت نارضایتي انتخاب تاسو ته ورکول کېږي، هغه ټم چې دی په یعنی راضي یاستئ، هغه برعکس چې دی د نارضایتوب هغه دی چې د ترجمان سره یا بشپړونکي سره که تاسو کومه ستونزه وه هلته تاسې غور کولی شئ، نظر ورکولی شئ چې آیا خوشحاله وئ که نه وئ، دا ګټور تمام شوی و ستاسو دپاره که نه، نو هغه انتخاب و. خلاص شو دغه ترجملي، دا ویډیو هم د آخري ویډیو وه. او اوس نیکسټ خوندي کول، خوندي کول د سیفیټي په معنا یا هم چې ستاسې د شخصي موضوعاتو د ساتنې دپاره کومه پالیسي چې د ترجملي ده هغې په مورد شي، دلته یو لینک تاسو سره شریک شوی دی که تاسې وغواړئ چې ځینې پوښتنې لري که مثلا تشویش لري چې دا څنګه آیا تاسې په امن شئ، ستاسو معلومات به د نورو سره نه شریکېږي، د دې د معلوماتو د بشپړه معلوماتو د لاسته راوړلو دپاره کولی شئ چې دغه لینک ته ولاړ شئ چې هلته لیکل ترجملي ډاټ اورګ سلش سیف ګارډینګ، هلته کولی شئ چې ځان سره و هم لیکئ لاړ شي، بیا هلته تاسو ژبې انتخاب درکوي، پښتو ژبه یا دری ژبه درته انتخاب کړي، هلته به بشپړ تاسو معلومات درکړي دي. او په آخره کښې که تاسو د ژباړونکي څخه کوم شکایت وي یا په هغې باندې تاسو کوم شک لري یا اندېښنه ورباندې لري، نو د هغې د څېړنو دپاره هم تاسو کولی شئ چې دغه کله رپورټ ورکوي دوی ته، یعنی دوی رپورټ کې یا هم شکایت وکړي هغه کله کولی شي چې تاسو دغه لینک ته لاړ شي، هلته نور بشپړ معلومات درکول شوي دي، نو د هغې په اساس تاسو مخته تللی شي. او خدای دې وکړي چې ډېر زر زر ویل شوي نه وو، خو سلایډونه زر زر تېرېدل، زه هم مجبوره وم چې تاسو ته زر بیان کړم. نو که تاسو دغه اپ ډاونلوډ کړی وي نو راځي چې وی ازمایو، د ازمایلو دپاره یې کولی شو چې د ځان سره فکر د یو څه په اړوند فکر وکړو چې موږ یې غواړو وژباړو. د ژبو جوړه مو وټاکئ، یعنی انګلیسي نه پښتو ته، هلته تاسو انتخاب درکول کېږي. غوښتنه وکړئ چې څکه تاسو بیا چې جوړه مو انتخاب کړو غوښتنه کوي د زنګ وهي، یا هم هلته تاسو د غوښتنې انتخاب لري چې هلته په هغه باندې کلک کوي، بیا غوښتنه کېږي چې تاسې په هغه کښې تقریبا د دوو نه تر پنځو دقو پورې به شاید انتظار وکړئ. نو اوس چې وشوله ونه شلي یا هم وصل شي، تاسې به د خپل هغه ژباړونکي سره وصل شي، او چې کله تاسو خپل ژباړونکي سره وصل شوئ کولی شئ چې هغه سره چاټ وکړئ، مسج ورته ولګئ، ژغیز پیغام ورته کښېږدئ چې څنګه هم تاسو ته اسانه وي. نو په آخره شئ چې کله خبرې مو خلاصې شولې تاسو ته په یاد وي هغه سره بټن وهي، لکه چې کله ټلیفون زنګ وهي یا په واتساپ د لارې هر څه چې وي هغه خبرې چې کله تاسو خلاصوئ نو هغه سره بټن مو چې ووهله هلته بیا هغه پروسس نه وي بند شوی، نو تاسو کولی شئ چې بېرته لاړ شئ هلته وګورئ هغه درې آپشنې درې نقطې چې تاسو ته درکول شوي وو، هلته تاسو ته په درېیمه برخه کښې انتخاب دی چې تاسو کانورزیشن بند کړئ یا خبرې مو خلاصې کړئ، هغه باندې به انتخاب پریس کوئ، او بیا تاسو یو پاڼې ته مو راوړئ چې آیا د جلسې په آخره شي تاسو خوشحاله یې، رضایت لري نه لري، هلته نو درجه بندي کوي چې تاسو د خپل ترجمان څخه خوشحاله وي که نه وي، نو هغه به تاسو ته درځي، هغه انتخابي دی ستاسو خپل په انتخاب شي دی چې ځواب ورکوي که نه ورکوي، نو ترجمانی خلاصه شوله. نو که بیا هم غواړئ سته چې نور که وضاحت غواړئ یا هم نور هم غواړئ چې پې پوه شي سه که دغه تاسو کولی شئ چې خپله ژبه نورې لارښوونې هم د دغه لینک د لارې پیدا کړئ،
نو که مو موبایلونه در سره وي عکس واخلي او ځان سره نوٹ کی ولیکي او په ګوګل شلار سي دلته بیا تاسو د خپل ژبې د انتخاب د مختلفو ژبې تاسو پښتو ژبه انتخاب کی الته بیا تاسو ته نور وضاحتونه هم درکړي دي اسانتیا وشته چې تاسو نور هم پوه شئ چې څنګه دغه اپلیکیشن څخه استفاده وکړي. I just wanted to say a big thank you to Spudgemay for just interpreting for us. We couldn't have done this without her. So just want to show our gratitude, really appreciate it. And I wanted to thank everybody for coming. Make sure you translate that we're thanking you because they should know we're very grateful. It's my pleasure. Sara chido emis tulena manana kavi aw muna manana kavi che emis rugh dalta tarjumani wakrala khoda de manane warna de khpal khalk de pura khpalo watan da para das ma khpal zmur khwasha da che hamkari wako no da tas tola tsakha manana wakrala che dalta zmur sarawai aw pushtane mo wakrale aw hila da che taga presentation sas pagata tamam shwi wi aw swalna mo jawab shwi مننه خورې مننه بس تاسو ټول نه ډېره ډېره مننه پر مو دمر خپل برنامه جوړ کړم ډېر ته تنزدا کړم مننه تاسو نه هم مننه هی از ثانکینګ یو اند ثانکینګ می اند هی سېډ دټ دې لرن ا لټ فرام وندرفل